ਰਹੀ ਹੈ ਬਗੁਲ ਗੁੰਡੀ ਦਿਆਰ ਗਾਵਾਂ ਜੁੜੀ ਮਿਲੀ ਦੀ ਓਹੋ ਦਾਊਦ ਖਾਨ ਬਖੈਰ ਜੋੜੀ ਸ਼ਰੀਫ ਖਾਨ ਬਖੈਰ ਆਲੇ ਸਾਦ ਦਿਸ਼ਦੇ ਕਲੇ ਕੇ ਖੈਰ ਤੇ ਵਾ ਬਸ ਕਰਾਰ ਕਰਾਰੀ ਹੋ ਯਾ ਮਰੀਜ਼ ਮੇਰਾ ਵਸੇ ਦੇ ਦਾ ਕਾਬਲ ਦਾ ਵੀ ਖੁਦਾਇ ਜੀ ਸਿਹਤ ਵਰਕੇ ਖੁਦਾਇ ਜੀ ਸਿਹਤ ਵਰਕੇ ਨੂਰ ਸ਼ਾਇ ਸ਼ੁਕਰ ਸਿਹਤ ਜੀ ਸ਼ਰੀ ਦਰਸੂ ਨਾ ਵਾਏ ਵਲਾ ਦੋ ਫਦਾ ਮੁਤਾਲਿਆ ਅਖਤਾ ਮਨ ਇਮਤਿਹਾਨੋ ਨ ਮਜੇ ਤਸ਼ਾਇ ਜੁਬਨ ਫਖੈਰ ਦੀ ਬਚਾਨ ਫਕੂਰ ਕੇ ਖਲੇ ਕੇ ਟੋਲਾ ਸ਼ਵਾ ਖੈਰ ਖੈਰਤ ਵਾ ਅਦੀਦਮ ਸ਼ਵਾ ਬੀਖੀ ਖਵ ਖਵ ਲਗਾ ਬਾਬਾ ਜਾਨ ਜਮ ਸ਼ੋ ਖਵ ਟੋਲ ਖਵ ਸ਼ੁਕਰ ਅਜ਼ਾ ਸ਼ੁਕਰ ਸ਼ੁਕਰ ਡੇਰ ਖੁਸ਼ਹਾਲ ਅਸਵਲਮ ਬਸ ਨ ਰਵਾਨ ਮੈਦਾ ਮੈਦਾ ਨ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਬਕਵੋ ਨ ਦਾਸ ਬਖਸ਼ੇਨੋ ਨ ਨ ਸਕਲ ਦੇ ਆਖਰੀ ਕਾਲ ਦੇ ਵੇ ਵਾ ਦਾ ਖੈਰ ਸਰ ਬਸ ਆਖਰੀ ਸੈਮਸਟਰ ਦੇ ਜਦ ਅਖਲਾਸ ਵਲਮ ਦਾ ਖੈਰ ਬਲਾ ਨ ਉਗਾੜਾ ਦਾ ਵਤਨ ਦਾ ਫਾਰ ਖਿਦਮਤ بس راشه چل تم درته یو معپل ونی سو پوش وی ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله تاسو مونږه د کلی ویاړې بس خدای دې کامیاب کړی سره اشه دا سلام خان اج سلام خان څنګه دې شدی استاسه همسایه سلام خان نه خبر یا وله هغه خو بیچاره بس عمر درو بخو بس لاړه د حق دای ته لبای کویلې الله کرای ما ډیر خسنه خدای دې وبخښه خدای دې کله به ورغ لمه داوود خان بله و یعنی تشجب نه ده یو رزم زنه اون پریخ چې په ورځ کې به دوه ځلې ورغلې ما دوه ځلې راته جیب کې پیسې یې خېدي او راته ویل دي چې نور خو به څه ضرورت نه لري وګوره یار دوه ځلې په خپل کور کې په واړو ماشومان باندې یادی باندې ختم وکړه هغه پسې دعا وکړه چې خدای ته یو بخیا غا دنیا ورته ګل ګل زار کې مګر ته مال کړل داوود خان وای شریف خان خیر دی مجاړه خدای خدای جو بخشه نو دا بیا وکالو بس شپنجری و خورکی نو په مرخ سړی نو کنه یار دا مرخ سړی نو وای مچ تا بالا راغلی وا په ما لګیدل وکنه خو بس غم می نو مربوم دی باندې ټول کله وا دان و ټول ولس به خوشاله و بس دې چې مون شو ټول ولس یتیم شو او بیا خاص ما د پاره هو مې لاس په خې و چې کله به می پیسې نو وره بغلم اجي صاحب څنګه چل دی خدای جو بخشي خدای جو بخشي بیا به د خیر سره د وزر د فار اوره کلی ته ور سم د اج سلام خان کړه اشه غز ما استاد نور هغه ملګری هغه وکیل احمد څنګه وو وکیل احمد خخا غز موږ د کونه لاندې چې پراته وو و و و و هغه مر شو یاره دا سوه بس مرګ پرده پوکو خشو چې مر شو غریب سړی وو هر ورځ وای وای ش غریب سره وایم چې مړ شو خو مرګ پرده پوخ شو کنه نه یو دوه نشواله مال بس هغه دنیا د خدای ورته کې څه کې دا دنیا کې خو شل نکړله یار شریف خان له شرم وکړه دا ته سوې خو غریب سره وکنه مور د غریب سره نو دی دنیا کې څه شي دی مرګ ورته کده چې دنیا د دې لانجول دي مصیبتونو نه بیغه مشي سلام خان د مرګ نو او دغه وکیل احمد د مرګ سلام خان دا ویاو دا چاو کالو سړی او وکیل احمد خو د شلو کالو ځوانو دا ولی داسې ک د خان او د غریب ولی فرق ک شریف خان سلام خان باندې کله ولس ودان و په دې سوډر باندې خو خپل کور نه ودان کنه خپل کور کې چې شل نکړنه نو ما او تاسو را به څه شل کی پرې نه چې مرشي هغه مرګ ورته خدا کنه چې پرده فوک دی هغه غم نه بيغه مشي شریف خان وکیل احمد هم پر مختګ کوي هغه د ستاس غونډه خلکو لار نور کول چې دی پر مختګ وکي دغه سلام خان دې خدای وبخشي سو واره د وکیل احمد په کارو کې د لاسونه چولې دي کار ور خراب کړی دي او ته یار لږ فکر وکړ لږ سوچ وکړه هغه یو انسان او هغه یو انسان ته په دا انسانانو کې فرق ولې کې ادارته و یار فرق ورته وکیل احمد غریب شس چې مرس خان سلام خان د مرګنو د مرګنو دغه مخوي د زمش په ملک دغه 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 خبره زمش ملک خراب کړی دي زمش ځوانان چې نن ورځ بدلته په ملک زړه نه تک تور دي طبيعت خرابې د چا د لاس ستا د لاس رښتیا وای په انسانانو کې فرق مراول وروره داوود خان رښتیا ویل ترخه دي تا دې څو رښتیا وای بس یو دم د ځان بس ماته مې چل جوړ دي سبب ته مړې سبب ته مړې زبا وایم مم شس چې مرسو زلاله مې دربارې سوځي چې هغه مریض ته مې ځان وخت کار کا بس خبرې دوی د حقیقت خبره مې وکړه زو لاړم وراره بیا را لس په هغه کلی کې شه شهر ته مراز هغه ته خپل د حاجی صاحب ډیرې ته نه ورغلې د حاجی صاحب ډیرې ته ځلې ولین چورځم چل تورځم حاجی صاحب دلته داسې بابا ته واسي بخو چیرې ولاړې راسه نو کنه مې لیونه نو بات دې نو بات دا
زما دی وده وده بیا زستانو بره یاره گونگه خداست چند مختوری خواهد چکی در تراوزی زا داشتی خارجی خارجی را غلی دی دلتا ستاسو د ملک دلته زه دا شایسته شایسته ځایونه عکاسي کوم بیا وړم خپل ملک ته هلته ښکاره کوم زموږ هغه هیوادوال ته موږ چکا کوو لډوکو وو ما نوبت دی یو پوښتنه کوم ستاسو وروره ولې زه درته وکړم بیا پوښتنه کوې کارشي کوې ښه تاسې دلته خپل په ملک کې داسې زورور شی چې شي جوړ کړی دی یونو زورور موږ خپل په ملک کې تر ټولو زورور شی ته د څه سوله موږ افغانانو نسوار جوړ کړي دي جرمنه چې دا ماز ای نسوار ته واچې اسمان ته ختلې په اسمان کې ګرځي دا هم نسوار کوي تاسې چې شي زورور شی جوړ کړي دي ته مات وایه وی موږ یس یس اوس درته وایم موږ خپل په ملک کې اټم بم جوړ کړی دی موږ چې دغه اټم بم پر یو ملک باندې ور لکو یو نو یول بو یو نو بو لکه په جاپان کې یس بو دا ملک تباه دی موږ په یو اټم بم تاسو چې څه جوړ کړی دی د خپل خلک دپاره موږ د خپل خلکو د استراحت لپاره زموږ دولت په کال کې بیا اندازې ډېرې رخصتیانې موږ ته راکړې دي په هر هفته کې یوه ورځ دوې ورځې رخصتیا بالا خوبونه کوو بېدېږو دغه یې زموږ دپاره کار کړی دی تاسې څه شي جوړ کړی دي چې خلک ګټه ورڅخه واخلي موږ خپل خلک دپاره پیپل خلک پیژنې نه خلک یو دوادرې خلک دغه خلک دپاره د پرمختګ دپاره موږ انټرنټ جوړ کړی دی نو انټرنټ دغه ټکه دا موږ جوړ کړی دی یس وی میک اټ دات یس تاسو چې څه جوړ کړی دی خپل د ملک د خپل خلک د پرمختګ د پاوه ودرېږه دا زواري وکم خارجه کم اون موږ د خپل خلکو د پرمختګ د پاره پېژې چې څه موږ جوړ کړی دی څه شي موږ دغه جوړ کړی دی شلومبې نه دی ایو موږ شلومبې جوړ کړی چې هغه دونه زور وري چې دا ویټ شي والا بګرد ورځ بده دا یو شی دوام شی چې موږ جوړ کړی دی زموږ دولت موږ ته آزاد بازار جوړ کړی دی ارز شی نه دی اوس مثال یو دا نه پیاز ته کولای شي چې په سل افغانۍ خرڅ کې زه کولای شي په لس افغانۍ خرڅ کړم چې څنګه خلک پرمختګ پکې کولای شي که ښه شی ورکی که بد شی ورکی دا موږ ته آزاد بازار دولت جوړ کړی دی اوالا موږ خرڅو په بازار کې آزاد یو نو دا ګډ خارجي دوی خبرې کوم خارجي مداخله کو پیښې ما کوه سوري ما ته بخښه وکړه ایم سوري یو پښتن بل کوم تاسو دغه په خپل ملک کې دا سلویش کال کې چې جنگ کوي ولی وای دا څلوېش کاله چې کېږي موږ افغانان چې خپل په منځ کې جنګ کوو دا ستاسو د لاسه تاسې بیا ولې دا څلوېش کاله شیطانت کوئ موږ سره جنګوئ ها ولې داسې دغه شوې شیطان لکه ته مثال موږ په جنګ سره واچې اوس دا ما او دی انډیوال په جنګ سره واچې دغه ته شیطانت وایي ده ته واچې دی خراب ما ته دی خراب ما او دی سره چپه کړو چې دغه کارونه کوئ ام سوري تاسو خپل بازی وکړی شیطان شیطان
زن و بچه دیگه سونه چی قوه مغزی جره خراب کن پستنی دبلیان تو ما نوبت خوادی دو سومی خوالا لیمزا بچه هستم یار داو سنگ بازی ده تا ده شا چوکیانی او گوره ټول خالی دی فکر نکوم چې دا خلک دینن بازی وګټي او کنن دی چکاو چوکا نو والا چکچکی مکو چې شه وکړل دی شه نه چې کړه پر میدان ولاړ دی داوس کرکټران دی داوس بازی ده یار وګوره چکا د لاس ورکړه چکا چکا پری دا چې دا لو به وګور وسه تا ته کوم نسما چپ سیاره ته چپ سدا خلک نن زما صبره خرابې یار دا وګوره دا داوس غستا ده دا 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 بل لازم سره سره وای دا بیډ بیا به تا لیدلی وای دا چکه می غرزولې وای دا در دغه ګرد کانټینرانه می دراړوله ته څنګه ولاړ جی دا تور تو ګور او غو ګور څنګه ولاړ دی ګوره وای ګوډه ګوډه وای خپل بده خوګوي چپ ست چپ س باز ته دلری نه لوبه ګوري خدای خدای راستي میدان لته ورکوت شي کنه ولکه بیډ لاس کې ونی وسی چکا په پیو سره چکا ګوره و درې دا څنګه چکر روان ده چکاوا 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 الو دیکھ دیکھ چپ می مګره واګ ګرهک وګوره دا سلور شوله سلوریزه شوله دا سړی راو با سيزه وا ما دا سم چکه نسی والای بابل وګوره دا بالر وګوره سونی تکړه دی او دا چکه والا دا خو ایست ک یار د دې میدان سه والا کته د ایست کدا او دې سم دا چکه دا لاس ورکړل دا بازی مش بایلو دا بازی به دا خل لاس دې وګوره مګره پکړه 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 څنګه بازی نه ټول چوکیانه خالي وګوره دغه دغه اوس راغلی چې وای موږ بازی کو په دې باندې موږ افغانان افتخار کو ته خبرې مکوه دغه اوس افغانان سول افغانانو په تاسو افتخار کوي پرېږده مو نه مونږ کم مونږ وزغله ویوا هغه سي ډېر کې په موږ خوشاله کېږي هغه موږ بایلو ته دلته چکچکی کې هغه چکای د لاس ورکړه ته چکچکی راته کې هي لوبي ته په خلوبه وای بده ته بده وای چکا چکا یا رکه دغه پرځای زوی اوس په ماچ کې مالی وای څه چا کوي غوسه دې کنټرول کوي احساسات دې کنټرول غوسه نه کنټرول لري غوسه به سره کنټرول کوي خدای چې خدای راستي باندې انت دې ورکته کم کنه کولا که بس بال ټچ کی هغه سره هغه اتن ته چې څوک نه جک شي او خص یې اتن کوي او چې دلته ورته ولا چې زو ما به د سکړي ما به د سکړي خو چې میدان ته ورشي کنه ا ته اتن د میدان د نظر ماته بشي یخه دې شوبه نشته د منګ دې دلته د کښاول نه مړ کړو پرې نه چې لوبه وګورو په آرام دا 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 کزا وای ما بوز دا چکه والی وای دا چکه به مې والی وای په تاریخ کې به زما نوم لیکل سوی وای چې دغه بیٹمن دی په خدای ځان دې سم سردار ولی جوړ کړی د از منګ د کلی هر شي ته بس لګی چې ځم چکاو ویوا پرې دا کنه زم در نه به دا لوبم پرې دا مدر ته ګوره چکاو چکاو کم شاله سره ده په خدای چې چکاو دروخه دا یخ یو بل غوس ک ډیر مخې نه دي درته چې جل غدا ګرمي وهلې چې دا وبده وو جوس نسته وس خو غوس ک چای می ورته ویل دي چای به درته راوړم چې دمه دې جوړه کی درته چای به ډیر نه میاں نه فخه دا فلټر دا وبو سبب فخه او دا چای سره چې بیا وچ میوه نه زخه خپل سرور خان نه سم خوړلای ساده چای بیا خوند نه کی میوه به کنجتی به پستا بادام کاجو جواز دا شیان نه دا شیان به در سره ای ورور دا به ډیر شخوان کی او بل خبره و ورور مره ته و ورور خو زیمه نو دا چای د خو می درته ول استا قربان سم او غرمه خو زده لیمه نو دا غرمه د پاره به وس لازه ته د مخ لا ته اډر به در کم چې بیا ونه وای چې دا چې سو کړ ګوره ما ته ډاکټر پرهیز راکړی دی ډاکټر چې کم پرهیز راکړی دی زبایت پرغم لار سره ولار سم کنه بیا نو بعد از میت راځي ما بهست ورورکه جانب یو دو پیازه به پخې شنه میانې دو پیازه دا خره پوخ کې پس ورورک به دواوی درته وکي او سوب باید ور سره د ترکاری سو واجر دل او دا سورته وای دا قابل پلاو دا قابل پلاو بم راته پخې
تاخه چرته پوخ کې بالا ورورک جانه ورور بدوی درته وې کې کما شام سبا پاته کېدم داغه بل پاره بیا ز جلا پلان لرم هغه پلان به بیا ما او ته پرغم پلان زو د خیر سره و خالد زه دې اوس ملګری یم دوست دی یم عزیز دی یم که دشمن دی یم ته خو زما دوست چې دوست یم دوستی را سره وکه نو ته خو زما بیړه غرکه کنه تو خو زما کور رانه یې کنه کور جوړ ورانو او وروره چې ملګری مې هغه ځای کې مونږ لوبیا پخ کړی د کچالو پخ کړی دی دا سوال دواړه به په مینې دلته سره وخورو وای څه چې تیاری هغه د یاري کنه داسې مه کوه کنه چې ما هم د بامه وغورځه یو خپل هم ځان ژو بلکې نو زه تا ته کړایي او دا دو پیازه او د هغه د کوم دین راړو پوهېږې یو وچه ډوډۍ پسې خله نن سبا کباب دی کباب او تر اده داسې فرمایش کباب ته مې ما واوس کباب بم پخې او دا لوبیا ته ناکه پخ کړې ده نو دلته چې تا دا کوټه جوړه کړې ده ستا قربان سم وای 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 پیل چې ساتې پیل خانې به لرې داسې نو نه کېږي وروره کباب کباب نوم جو واخسي د کباب ته مې ما واوس ول دا شان بره تیارې نو څنګه کینو کوټه دې جوړه کړې ده نو د ملمنو د فارق یا یار زړه مې غواړي چې یو صدر توې مخ ملمر غلې و وروره ته ما غر کې ته سره خم سړی ته اوس هوټل ته ورغلی که د یو دوست کره ورغلی فرمایشتونې دې تیار کړي دي چې بس قابلي به راته راوړي سوپ به کوې او دا شی به کوې دا شی به کوې که دغه شی رانه خورې خو ویې خوره که نه یې خورې وروره دروازه درته واده داسې مېلمه مې بیخي په کار نه دی ته سره خم سړی ته زما ورور یې دوست مې یې که مې دښمن یې مرګ ته مې ناست ته بیا بی ته مې ناست ته زه وشه لاندې دوکاندار وګوره چې زه یې قرضدار یم زه یې دوکان مخکې په پټه تېرېږم او تر دلته راغلی فرمایشتونې دې د دوبۍ او د امریکا راخیستې دي ولاکه داسې دوستي خوند وکړي وره دا سکه یاره شرم وکړه مېلمه به عزته کوې خپل په کور کې که یوه ذره شرم لرې نو دغه یو جی کوبوتر ومېږه ځان پکښې مړ کړه کره ګرده کلي در خبرو هم زه په کور کې به عزته کړم دا هېڅ مېلمه پاله سړی نه دی ورشه خبرې که ټولو کلیوالو ته زه معلوم یم چې زه سره کم سړی یم ټوله در خبرو هم ټوله ورشه خبرې که کلیوال عزته کړم زه یې به عزته کړم چې و درته پاخه کړي به مې چې نه یې نو زه ځان درته پوخ کړم پوخ یې که ورشه فکر وکړه مېلمانه ته چې دپاره راغلی وه سړیه د دې خولې نه مې بس بل څه مه وواسه که نه زه اوس لاړ شه ځان دې ورکوه چې چې پېښېږي سو بس دا چکه دي پر دا خوله وامه خبرې کوي پانتو خدای ته وبخ خدای ته وګړه کله کې جزا بيزه تا کوم ته و درې ژه تیر ده داسې ملمنه نو لاروي صاحب ارڅ می دی جمیل ته ویل چې وروره خواري شروع ک درما مشری کار وک کاش پښتې وګوره خدای دغه رقم بیغمه ګرځل که بس د پلار بیچاره مش منجرې سړې دي خواري نه کاږي ته څه نسیا ترته وکد و ورو ورته خو ورته دغه نن یا پرون بده ورته ویلې زما خو لي ورته قپ وک هر ورځ ورته لګیای ما ورو زه تي شرمې کوم ته چې څه ورته وایم ته خو واره سم کښېنه ورور ته مستاسره باس کو ته سم کښېنه لږ دا سړې چې د کنه ورور دی د ملګری دی د استاد غمه ده وای شه دوست به دی وژړي دښمن به دی وخندې باید په دې عمر کې بس تا ته دا خبرې کو دی خطر نه درته کو چې تا ته تندې ته نوري ګونجې ورکې مخ ته ترش ونی سي ته جو تو ګوره مخ ته لکه سر کچې دی خوړلې اندغه شایل دی چې نصیحت کوي ته وای د سر کار وکړه سبا ورځ به ورور تو تو ګر درشې کړې مرچې په بانکو کې به څه پیسې جمع خلک چې د باندې روانه غیاري ولا پروفیسور روان دی هم دغه سیده او په جیب کې وګوره دوی بل ورځ نه دی خو کې چې مام سایه ده هغه ته 15000 افغانۍ غوښتلې قرض دې ته کتلې چې زنه دا خو بیا چې شي تور تو ته ولې خوري نه کاج ته دې بیا زاد لا انت ګور تو یې کنه دې تری دا ګور یارانو په مارش چا ما وایز زه به رېژم چې زه کار شروع کوم توانې نه سم ولې به توانې کیږي دا خلک چې کارونه کوي توانې کیږي زه به به رېژم اوس ګور دې څه شي بیږي کزه دکانداري شروع کوم په دې کې دوی خبرې راځي دوی خبرې خبرې بیا څنګه دې څه شي څنګه اغه داسې یا به زه په کار کې ګټه کوم یا به تاوان کومه ګټه وکړه خوش خبره ده کم پدې کې تاوان وکي بیا پدې کې دوی خبرې راځي لکه تاو دی څنګه و لکه موږ په خبره پوه نه شو دوی خبرې ور یا به می بخت کار نه کی یا به خلک را سره په چم کی کم بخت کار و نه کی خو پروا نه کی دوا به وکم درته به سم سي او که خلک را سره په چم کی و پدې کې بیا دوی خبرې راځي لکه تاو دی
څنګه اوس په مطلب مې پوهېږې که نه؟ ګوره، یا به مې هغه دوستان چې دي چې زه پیسې نه لرم، زما کار کې به مداخله کوي، کار به راخرابوي، یا به مې هغه دوستان کار راخرابوي چې دوستي مې ورسره کړې ده. هغه دوستانو چې زما چې ورسره دوستي نه ده، فقط دوستان مې دي چې هغه مې کار راخراب کړي، پروا نه کوي که مې د هغه سره هغه ما سره چم وکړي چې دوستي راسره کړې ده. په دې کې بیا دوې خبرې راځي لکه تا او دی. څنګه اوس په خبره مې پوهېږې؟ ګوره ګوره ګوره، یا به مې خسر راسره خراب وي، بد بوی راسره، یا به مې خوښه. که مې خسر راسره بد و بد یې راسره تلله، خو پروا نه کوي. او که مې خوښه راسره بده وه او بد یې راسره وړله، په دې کې بیا دوې خبرې راځي لکه تا او دی. څنګه وروره؟ ګوره، یا به مې خوښه تعویز راباندې کوي، یا به زما میرمن ته په غوږ کې خبرې ورښیي چې د ده سره بد ژوند وکړه، که تعویز راباندې وکړي هغه خو په څلوېښت ورځو کې وایي ماتېږي. او که مې میرمنه راسره خرابه شوله او بده راسره وکړله، په دې کې بیا دوې خبرې راځي لکه تا او دی. دلته نو باره کې څه خرابېږي یاره؟ ولې په څه خرابېږي؟ نو باره نو ورورکه جانه کې څه خرابېږي؟ تاوان یې کېږي. نو زه نه غواړم. ولې خرابېږي؟ په خبره مې پوهېږې که سپینه خبره کې جنجالونه یې خو خلک کار کوي، نو تا ته بیا کیسه ولې خرابېږي؟ زه ګوره دا ګرد شیانو ته ما فکر کړی دی، زه بیا کار نه کوم. نو زه کار په دې خاطر نه کوم چې زه تاوانی کېږم. ما ته د کار مه وایاست، زه ما خپل آیندې ته فکر کړی دی، زه باید بېکاره وګرځېږم. موږ مشرانو بیا متل کړی دی، وایي چې ډب نه یا ادب نه یې. بالکل. دا سړي ته چې یو کش ور نه کړو. خوښ مې سړی ته کاش ورکړ. نو غټ سړی دی، ته اوس دې ته کاش ورکړې. ته ما زړه ته سال را باندې جوړ کړې. تا او دی ګوره، تا او دی دا تا او دی سال جوړ کړې. کار کوي که نه؟ کار کوي که نه؟ کار کوم. وای توبه د بیکارۍ، توبه د بیکارۍ، توبه د لوپارۍ. په دې کې دوه خبرې راځي. خو دوه خبرې بیا دا موبایل کله واخله د دې کارنه. لا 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 ل